د ولایتونو پر مرکزونو د وسلوالو طالبانو د بریدونو له شدت سره جوخ د قطر په پلازمینه دوحه کې د افغان سولې په تړاو مهمه غونډه روانه ده. د مصالحې عالی شورا چارواکي وایي چې د ترویکا پلس په نوم په دې ناسته کې پر امریکا، چین، روسیې او پاکستان سربیره د افغان حکومت، طالبانو او د سیمې د هیوادونو استازي سره جرګه شوي او په افغانستان کې د جګړې د درېدو او د سولې د راوستو پر لارو چارو خبرې کوي. نړیوال ټولنه کوشش کوي چې له دواړو طرفونو سره کار وکړي ترڅو تاوتریخوالی پای ته ورسیږي او موږ د خبرو اترو په مذاکراتو کې پرمختګ ولرو. دا غونډه د ملګرو ملتونو او امریکا په هڅو او د قطر په کوربتوب جوړه شوې ده. د ناستې ته له کابل څخه د ډاکټر عبدالله په مشرۍ یو پلاوی ورغلی او د طالبانو د پلاوي مشري ملا برادر کوي. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد هم په دوحه کې دی او امریکایان وایي چې استازی به پر طالبانو فشار راوړي چې جګړه ودروي او د سولې خبرې پیل کړي. په ورته مهال د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مذاکراتي پلاوي ځینې غړي وایي چې د یادو هیوادونو استازو په جلا توګه د سولې خبرو د چټکتیا په موخه له دواړو مذاکراتي پلاوو سره کتلي او دوی هم ورسره د سولې په اړه خپله طرح شریکه کړې ده. تعدادی از کشورهای منطقه و جهان و نهادهای معتبر جهانی به منظور ایجاد هماهنگی روی تقویت، سرعت و به نتیجه رسیدن مذاکرات صلح افغانستان در دوحه گرد هم آمدند. با هیئت‌های هر دو طرف به طور جداگانه نشست‌های داشتند و این نشست‌ها امروز و فردا ادامه دارد. از جانب هیئت دولت جمهوری اسلامی افغانستان طرح و دیدگاه صلح با ایشان شریک ساخته می‌شود. بلخوا د سیاسي چارو شنونکي بیا دغه ډول ناستې د جګړې پر ډګر بې اغیزې بولي، ځکه د دوی په خبره د ښکېلو خواوو اوسنیو دریځونو ته په کتو دواړو لورو د سولې پر ځای پر جګړې تمرکز ډېر کړی او له همدې کبله به د مذاکرې د میز پر ځای تر ډېره د جګړې ډګر ټاکونکی رول ولري. دواړه لوري اوس هڅه کوي چې د جګړې په ډګر کې خپله بریا تضمین کړي. په دې اساس زه فکر کوم اوس د مذاکرې د میز پر ځای د جګړې ډګر ډېر ټاکونکی رول لري. د افغان سولې په تړاو په دوحه کې دا ناسته داسې مهال کیږي چې په دې وروستیو کې وسلوالو طالبانو د ولایتونو پر مرکزونو بریدونو ته زور ورکړی دی او دغه ډله ادعا کوي چې په نږدې یوه اونۍ کې د 9 ولایتونو مرکزونه تر خپلې ولکې لاندې راوستي دي.